زموږ سره اولنی لغات دی نو. د نو مطلب دی پوهیدل. نو یعنی پوهیدل. لکه اگزامپل طرف باندې ځو. زه وایم چې I know him very well. I know him very well. زه هغه ډیر ښه پیژنم. یو چاته چې زه هغه ډیر ښه پیژنم نو I know him very well. بل یو دی زموږ سره میډیم. میډیم مطلب دی منځنی. اوس لکه سنټنس کې منځنی څنګه ګورئ ښه. I want a medium pizza, not a large one. I want زه غواړم a medium pizza یو منځنی مطلب درمیانه چې کله موږ وایو چې نه ډېر غټه وي او نه ډېر وړه وي دې ته ویل کېږي میډیم. not a large one یعنې یو غټه یوه نو. بل یو دی زموږ سره لارج. اوس لارج چې دی دا غټ ته ویل کېږي لوی یا ورته موږ لوی وایو غټ ورته وایو. لکه do you have a large size shirt. یو چا نه زه پوښتنه کوم چې do you have a large size shirt. آیا تاسو چې دی یو غټ یعنی لوی سایز شرټ لرئ کمیس. بل سمال. سمال خو تاسو ته پته ده ویل کېږي ورکوټي ته. کوچنی ورکوټی چې د اندازه کې ورکوټی وي. لکه they live in a small house. they live in a small house. هغوی په یو کوچني یعنی ورکوټي کور کې اوسیږي. لکه بل یو شو شرټ. دا شرټ ویل کېږي کمیس ته. شرټ کمیس. لکه do you have a blue one shirt in this size. do you have آیا وایي ته لرې a blue one یو شین یو شین یو څه ته ویل کېږي دغه یو دا موږ چې کوم استعمالوو دې ته ویل کېږي شین. او چې شی شرټ in this size مطلب دغه شرټ په دغه سایز کې. دغسې ته راځو. اوس که بل یو ته موږ مخکې ته لاړ شو expensive. expensive expensive ویل کېږي ګران قیمته چې ارزان نه وي. لکه it's too expensive. دا ډېر زیات ګران دی یعنې دا ډېر قیمتي دی. cheap. cheap په ویل کېږي ارزان ته. cheap ارزان. لکه I bought a cheap phone. I bought a cheap phone. ما واغستلو یو ارزان موبایل. color. color color ویل کېږي رنګ ته. لکه دا شو دا شو دا شو دې ته مختلف کلرز دي یعنې دا رنګونه دي. لکه what color is it. دا کلر چې شی دی مطلب زه داسې وایم چې what color is this یعنې دا کلر چې شی دی تاسو وایئ چې it is a blue یعنې دا شین دی. it is red دا سور دی او it is green دا شین دی. try. try مطلب دی کوشش. try یعنی کوشش. لکه try once again please. دوباره پې کوشش وکړه یعنی یو ځل پې بیا کوشش وکړه. try once again please. kind. kind ویل کېږي مهربان. لکه she is a kind person. she is a kind person. هغه یو مهربانه یعنی هغه یو مهربانه انسانه ده. dress. dress ویل کېږي جامو ته یعنی جامې عامې جامې. لکه you look stunning in this dress. ته په دغه جامو کې چې دی وایي ډېره ښایسته معلومیږي. you look یعنې ته ښکارې ته معلومیږي stunning ښایسته په زړه پورې in this dress په دغه کمیس کې یعنې په دغه جامو کې. price. price ویل کېږي قیمت ته. د یو شي قیمت وي هغې ته موږ price وایو. look at this price. د قیمت ته وګوره. یو پراډکټ وي یو شی وي په هغې باندې د هغې پرایس لیکلی مطلب دا په 20 روپۍ دی. یو چاته زه یم چې look at this price. د پرایس یعنې د قیمت ته. money. money ویل کېږي پیسو ته. عامې پیسې چې دي. I earn $1000 money per month. زه په میاشت کې چې دی $1000 چې کوم جوړوم. نو اصل دا money لغات موږ استعمالوو یعنې پیسو ته ویل کېږي. discount. discount موږ وایو تخفیف. لکه څنګه تخفیف اوس ډېر خلک یې نه پېژني او زیاتره یې پېژني هم مطلب دا شی چې دی اوس دلته زه وایم چې دا په $100 دی. نو بیا زه یو کس یم چې په دې کې هغې څه ډسکاونټ کېږي مطلب بیا هغه ماته په 90 روپۍ راکړي یا په 100 کې راکړي په 100 دی خو یا په ماته په ډسکاونټ تک دغه کې وایي یا وایي دا ماته وایي چې 20% آف دی. دغې ته ویل کېږي. لکه I bought the shoes
ګوره I bought the shoes at a discount. ما دا بوټان چې دي دا په چی وي ډسکاونټ کې مې واخیستل یعنې په کم پرایز باندې لکه اوس زموږ سره چې کوم یو عام بوک زموږ سره چلیږي مطلب تاسو به خبر یې زموږ سره بوک دی نو هغه چې دی مخکې یو رقم خرڅولو خو بعضې وختونه چې کوم دغې ټیم موږ پکې یو ډسکاونټ لګوو نو دقې ته ویل کېږي اوس بل یو ته راځو بای او د بای مطلب معنا خو تاسو پېژنئ چې دا ویل کېږي لکه اخیستل بای اخیستل لکه زه وایم چې where can I buy this phone زه دا موبایل چیرې اخیستلی items دا هم ویل کېږي سامانو ته لکه څنګه چې thanks موږ استعمالوو لکه these items are on sale today دغه سامان چې دا نن په چی باندې دي په سیل باندې دي clock ویل کېږي ساعت ته که ګړۍ ورته خلک وایي څوک ورته ساعت وایي دې ته ویل کېږي لکه there is a clock on the wall وایي په دې دیوال باندې څه شی دی clock دی یعنې ساعت دی mountain ویل کېږي غر ته mountain غر لکه we climbed a high mountain yesterday یعنې موږ وختلو a high mountain یو غر لوړ غر ته چې جګ وي yesterday پرون province ویل کېږي ولایت ته which province are you from ته د کوم ولایت څخه یې pretty ویل کېږي pretty یعنې ښایسته she is so pretty هغه ډېره ښایسته ده she is هغه ده so pretty ډېره ښایسته cute هم ویل کېږي ښایسته ته مطلب دا د داسې ماشومانو دپاره راځي یا د هلکانو دپاره وي که نه سړو مړو کې دغې کې راځي نرانو کې دې ته کیوټ موږ وایو زه وایم چې his baby is so cute his baby د هغه ماشوم is دی so cute ډېر ښایسته gorgeous هم ښایسته ته ویل کېږي لکه you look gorgeous today ته نن ښایسته ښکارېږي lesson موږ وایو اورېدل چې عام کم موږ وایو اوس لکه ګوره زه وایم چې listen to me everyone یعنې ما ته غوږ کېږده everyone هر یو cash نقدې پیسې کیش موږ هغې ته وایو چې چاته موږ لاس په لاس پیسې ورکوو دې ته موږ کیش وایو لکه I will pay by cash یعنې زه به تا ته نقدې پیسې درکړم مطلب لاس په لاس در درکوم کارډ بیا راځي کارډ ته دا خو تاسو ته عام معنا ده I will pay by card یعنې زه به په کارډ ورکړم پې چې دی دا زموږ سره په یو معنا راځي ادا کول لکه I need to pay for my groceries زه وی ضرورت لرم یعنی چې ادا کم د خپل د چی دپاره د groceries دپاره اوس دلته پی مطلب یو قسم ته پیسې هم راځي چې پیسې د یو شي ادا کړې دې ته موږ پی وایو find مطلب پیدا کول what did you find تاسو پیدا کړو what did you find تاسو pair ویل کېږي جوړه ته pair یعنې جوړه I need a pair of shoes زه یو جوړه بوټانو ته ضرورت لرم I need ضرورت لرم a pair of shoes یو جوړه بوټانو ته park عام مطلب دی پارک لکه we went to a park in the city yesterday پرون موږ پارک ته لاړو یعنې یو پارک ته په چی کې په ښار کې chair څوکۍ sit down on the chair په دې څوکۍ باندې کېنه sit کېناستل sit down چاته زه یم چې کېنه پس لنډ به ورته وایو چې sit down یعنې کېنه ride ګوره دلته زموږ سره اوس درې قسم ته لغاتونه راځي دې باندې لږ فوکس وکړئ ride دا اصل کې موږ وایو سواري مطلب عام چلولي خو سواري وي لکه څنګه ګوره he enjoys ride a bike هغه چې دی د بایک یعنې موټرسایکل دا چلول چې دی دا چې کوي خوښوي نو اوس دلته راید چې دی دا موږ د سایکلو موټرسایکلو او د اسونو دپاره راید استعمالوو بیا بل دی ډرایو چلولو ته ویل کېږي لکه he cannot drive a car هغه یو موټر نشي چلولی
نو دا د موږ عام موټر ټرکونه وغیره دا شیان چې راشي دې ته موږ ډرایو استعمالوو. خو فلای به استعمالیږي الوزول. birds fly in the sky. مارغان چې دي دا په اسمان کې الوزي. نو فلای داسې الوزول کیږي خو د دې معنا د هلیکاپټرو هم راځي، مطلب څوک چې چلوي یې. زم چې زه یو طیاره چلوم نو هغې لپاره به موږ ډرایو او راید نه استعمالوو، فلای استعمالوو. کلوز نږدې. د کلوز یو معنا د بندول او سیکنډ موږ نږدې وایو، لکه we are very close friends. موږ ډېر نږدې ملګري یو. we are very close friends. بل یو ترازو اوپن مطلب کولاوول. اوپن یعنی کولاوول، لکه open it. دا فلاور ویل کېږي ګل ته. this is a red flower. دا یو سور ګل دی. smell ویل کېږي یعنی مطلب بوی کول. یو شی بوی کول دې ته موږ وایو smell. لکه what is that smell. دا بوی دی د څه شي دی، یعنې هغه بوی چې دی. bird ویل کېږي مرغۍ ته. bird موږ وایو ښه bird. the bird is flying. مرغۍ چې دا وایي دا څه کېږي الوزي. sing موږ استعمالوو سندره ویل، لکه she likes to sing. هغه خوښوي چې سندره ووایي. recite تلاوت کول. recite مطلب تلاوت کول. I love to recite the Holy Quran. I love to زه مینه لرم یا خوښوم recite لوستل یعنې تلاوت کول the Holy Quran د دې قرآن کریم. shoes بوټان. we wears black shoes. sorry this is he wears black shoes. هغه چې دی وایي تور بوټان اغوندي. rain باران ته ویل کېږي it is raining a lot outside. بهر ډېر باران وریږي. last اخري، لکه زم چې this is my first and last decision. دا زما اخرنۍ او اولنۍ فیصله ده. ګوره دا زما اولنۍ او اخرنۍ فیصله ده. cook پخول، لکه زم چې my mother can cook well. زما مور ښه پخلی کولی شي. د بیک هم مطلب دی پخول. they bake cookies. هغوی بسکټ پخوي. ګورئ د کوک او د بیک فرق دا دی. کوک چې موږ کله ترکاري شورواګانې دا شیان کوو دې ته موږ کوک استعمالوو، او بیک چې کله موږ بسکټ یا کیک داسې وغیره شیان چې جوړوو دې ته موږ بیک وایو. break ویل کېږي ماتول. why did you break the glass. تا ګلاس ولې مات کو. why did you break the glass. ice یخ. I like ice in my drink. زه په خپل څښلو کې چې دی ice یعنې یخ خوښوم. light مطلب یو خو عام light موږ وایو که نه چې کوم بلب راځي رڼا چې وي، خو دا light سپک ته هم ویل کېږي. یو شی په وزن کې سپک وي یعنې دروند نه وي. this rock is so light. دغه تیږه چې ده دا ډېره سپکه ده. this rock دغه تیږه is دا so light یعنې ډېره سپکه. dark تیاره. it is dark inside the room. په دې کوټه کې دننه تیاره ده.